نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای کله چې بنی آدم هغه سحر راجګيږي نو ټول اعصاب دي بدن چې دي هغه د ژبې ته خاص کوي زاریګانې ورته کوي په عاجزۍ باندې ورته زاریګانې کوي چې ای ژبې ای لسانه د مونږ په حق کې د الله رب العزت څخه ویریږه کته چرته خو صحیح وچلیدلې کته چرته په صحیح ځای کې استعمال سوري سم وچلیدلې نو مونږ به هم د تاسو سره په امن کیو مونږ به هم له تاسو سره په امن کیو او کچیر ستر کګه وچلیدلې د شریعت مطابق ونه چلیدلې په حرام ځای کې وچلیدلې نو مونږ به هم له تاسو سره په نقصان کیو نو تاسو سره مونږ هم هغه عذابونه کشکاګو تاسو سره مونږ هم مصیبتونه او تکلیفونه کشکاګو نو په همدې خاطر باندې ورته ساریګانې او منتونه کوي چې تاسو سم چلیږي صحیح ځای کې خپل استعمال کوا په صحیح معنا باندې خپل استعمال کوا نو موږ به تاسو سره په حفاظت کوو نو محترم مسلمانانو ورونو عرض می دا کو چې خپل ژبه هغه په صحیح ځای کې استعمال وکړو د خپل ژبه ډېر زیات حفاظت کوي ولذلك خپل ژبه هم کلا ده او هم بلا ده هم درته کلا ګرځيږي د نجات ذریعہ دي ګرځيږي او هم درته بلا ګرځيږي د هلاکت ذریعہ دي ګرځيږي په همدې خاطر باندې هر یو مجلس کې هغه خبرې کوي نو دغه مجلس اصول ته ګوري دغه مجلس خلق ته ګوري او دغه مجلس هغه کوم خبره چې په دې مجلس کې روانه وه هغه مجلس ټول اصول ځان سره مراعات کوي او بیا دا خبره کوي او کچیر چې دې مجلس کې تاسو خبرې کیږي چې هغه د یو چا په خلاف باندې دا خبرې کیږي نو هغه کې ته چوپ اوسېږه ځکه دا خبره بعضې داسې خلک وي چې ستا دا خبره ډېر خلک به خبرې کوي خو د هېڅ چا خبره به هم بهر ته نه وځي خو چې ته یو خبره وکړې تا سره به د یو چا دښمني وي تا سره به د یو چا عداوت او دښمني او بغض به وي ستا دا خبره به ویسي بل چاته تا دپاره به لوی جنګ او لوی هغه جدل جوړ کړي لوی مصیبت به درته جوړ کړي په همدې خبره باندې احفظ لسانک یا ایها الانسان خپل ژبې هغه ډېر حفاظت کوه نو هر ځای کې تاسو د خپل ژبې ډېر حفاظت کوئ ځکه یو شاعر فرمایي جراحات السنان لها التیام ولا یلتام ما جرح اللسان وی پر هر دی تورې ښځه چې به جوړ سي په یو دم د تورې پر هر او د تورې زخم دا داسې یو زخم ده که چېرته د انسان بدن ته ولګېده نو ممکن ده چې هغه په دوایي سره ډېر زر ښه سي په ملهمونو سره ډېر زر ښه سي په پټیګانو سره ډېر زر ښه سي خو لیکن د ژبې دا داسې یو زخم ده چې هغه په مودو باندې هغه نه ښه کېږي نو که یو چا ته داسې یو بده خبره وکړي د یو چا داسې توهین وکړي نو هغه د زړه ته غورځېږي د هغه قلب ته غورځېږي نو دا خبره همیشه دپاره په یاد ساتي که ته ډېر هغه سره پخلا سې که ته ډېر هغه سره روغبړونه وکړي او ښه صحیح طریقې سره ملاقات ورسره کوي لیکن بیا هم د هغه خبره په زړه کې هغه پاتې وي د هغه زخم په زړه کې پاتې وي نو هغه یو ورځ نه ورځ تا ته هغه